ارازو بورسټریپ کې فلکس ډایرکشن باندې خبرې کوو، نو لکه څنګه چې مونږ په سی اس اس کې فلکس باکس ویل او حال ته مونږ ډایرکشن موجودو بای ډیفالت چې کله مونږ فلکس اخلو او هغه د نن چې مونږ سره کوم فلکس اټمز موجود دي د هغه ډایرکشن مونږ بدلول شو. مثال مونږ سره په رو شکل کې وي، نو مونږ کولای شو هغه کالم شکل ته واړو، یا مونږ سره په رو شکل کې وي هغه ریورس ته واړو، اما هغه رو شکل کې ریورس ته واړو، یا کالم تاړو بیا کالم ریورس کوو. دغه ټول کارونه مونږ په سی اس اس کې کولای شو. په بوتسټریپ کې هم موږ سره اوسه کلاسونه موجود دي چې د هغه په واسطه موږ کولای شو کوم رو چې اخلو او رو چې دننه کوم دیوونه اخلو د هغه دیوونه چې کوم ډایرکشن د هغه بدل کړو. نو دلته مخکې راځو، کچیرته موږ سره رو موجود دي او په رو کې موږ سره دا کالمونه موجود دي او دغه کالمونه چې دي فلحال په رو شکل کې دي، خو دا غواړو موږ چې کو ریورس کړو. نو اینه شروع ده تر ای پورې، خدا زه غواړم چې ریورس کړم او ریورس به موږ سره په دې شکل وي چې بیا به اینه شروع کی او ای پورې. ځینو دې لپاره بیا موږ سره کوم سره کلاس راځي د فلکس رو ریورس په نوم باندې. کله موږ رو باندې دغه کلاس ولګو نو زموږ چې سونه د اټمز موجود دي هغه به ریورس شي. د دې نه علاوه چې دا موږ ریورس کړو، کچې ته موږ بیرته غواړو دا د اصلي حالت تراولو، نو د هغه لپاره هم سر کلاس موجود ده د فلکس رو په نوم، چې دا کلاس بای ډیفالت لګیدلې وي. که تاسو ور کړی کور نکړې بای ډیفالت موږ سره ټول پم دې شکل کې وي. خدای یو کلاس موجود ده اندې کې دی چې تاسو په سی اس اس کې د دې ډایرکشن بدل کړی او غواړي بیرته اصلي حالت ته واړوي، یعنی په دې طریقې جوړ کړي، نو بیا تاسو کولی شئ له دې نه استفاده وکړئ. کنه دا موږ سره د کار دونه کلاس نه لري استعمالي، او ریورس باندې تاسو کولی شئ تاسو کوم او رو موجود هغه مکمل ریورس کړئ. همدا ډول که تاسو غواړئ کالم شکل ته واړوي، نو بیا تاسو ورته فلکس کالم لیکي، کالم ته خو مو واړو غواړي دا کالم ریورس کړئ. مثال ان ای پورې شروع دی، ای نه ای پورې شروع کړئ په دې شکل، نو بیا تاسو کولای شئ فلکس کالم ریورس ورته ولیکئ، نو تاسو به دا ریورس شي. نو دا موږ سره خبره ده. بل خبره موږ سره دا ده، مونږ دا خبره کړې و چې په یو ورو کې د نن موږ سره 12 ګریډز وي او د همدغه 12 ګریډو سره موږ کالمونه جوړو. اوس بای ډیفالت چې کله موږ د 12 ګریډو سره زیات کالمونه واخلو، نو هغه کالم موږ سره ریپ کیږي، کالم چې کیږي موږ سره هغه ریپ کیږي. نو دلته موږ سره یو کلاس موجود ده د فلکس ریپ په نوم باندې، خو دا کلاس نه استعمالیږي ځکه کدا کلاس موږ لګو کوونه لګو چې کله له 12 ګریډو سره زموږ تعداد زیاتیږي، نو هغه خپل اوتومات چې دی ریپ کیږي. خو کچه ته بیا تاسو غواړئ چې دا تاسو ریپ نشي، ټول تاسو لپاره یو کرخه کې راشي. مثال دا موږ سره 12 ګریډ دی، خو له دې نه اضافه کوي یو بل کلاس اخلم، نو هغه یو بل کالم اخلم، نو هغه باید موږ سره ریپ نشي، نو هلته بیا موږ فلکس نو ریپ لګو. نو چې کله فلکس نو ریپ لګو، بیا په دې کې موږ بل کالم واخلو، نو هغه کالم چې دی هغه بیا موږ سره نه ریپ کیږي، بلکې هغه بل خپل چې کوم رود له هغه سره به اوورفلو کوي. نو دا یو کلاس یاده خو نستعمالیږي ځکه بای ډیفالت زمونږ په رو کې دا خصوصیات وي چې کله زمونږ 12 ګرډ نه کلمه اضافه کیږي هغه ریپ کیږي. نو کله دا ولګو کومونه لګو دا به ریپ کیږي. خو که چېرې تاسو غواړئ چې ریپ نشي، بیا تاسو کولی شئ له فلکس نو ریپ څخه استفاده وکړئ، او دا چې تاسو ولګوي نو تاسو کوم کلمونه دي هغه چې له 12 ګرډ څخه زیات شي هغه بیا تاسو سره نه ریپ کیږي. او بل موضوع موږ سره دا ده، همدغه چې موږ سره کوم ریپ شوی دی، مثال موږ کلمونه واخستو له 12 ګرډ نه تعداد زیات شو، نو هغه موږ سره ریپ شو. نو چې کله ریپ شي هغه خو موږ سره په دې شکل راځي. دلته چې تاسو ګورئ نو دا 12 ګرډ شو او له دې نه اضافه دا اضافه وو، نو دا موږ سره ریپ شو. اوس که تاسو غواړئ چې دا سر چپ کړئ، یعنی دا ریورس کړئ، نو هلته بیا تاسو یو کلاس لګي او کلاس موږ سره فلکس ریپ ریورس دی. نو فلکس ریپ ریورس سره بس وشي دا موږ سره سر چپ شي. نو دا خبره موږ سره د ډایرکشن دی په بورسټریپ کې، پر دې باندې به موږ کار کوو. د دې نه علاوه دا چې کلاسونه موږ ووي، دا اوس چې موږ فلکس رو ریپ وي، همدغه چې فلکس ریورس وي، موږ فلکس کالم وي، فلکس کالم ریورس وي، دا کلاسونه که موږ ډایرکټ لګو نو دا په هر یو سکرین کې او په هر یو بریک پوینټ کې همدغه چې کار کوي لکه څنګه چې موږ دې اړو. خو که چېرته تاسو د یو کار کول غواړئ چې یو سکرین ته پر رسیدلو سره دغه کالمونه کار وکړي، یا د کوم کلاس چې موږ لګولی دا د یو سکرین پورې تړلی وي، نو بیا به تاسو د بورسټریپ چې کوم موږ سره بریک پوینټ دي له هغه سره به تاسو کار اخلئ. او موږ ویلو چې موږ سره په بورسټریپ کې د بلومړی هغه موضوع یم، نو موږ ویلو چې موږ سره په بورسټریپ کې شپږ ډوله بریک پوینټس موجود دي، او شپږ ډوله بریک پوینټس موږ سره سدي په دې موږ ډیټیل سره خبرې کړې. نو ځکه په دې کې موږ فلکس رو استعمالو، د هغه لپاره به موږ هم کلاس دی یوازې به تاسو سره بریک پوینټ اضافه کړئ، لکه فلکس بریک پوینټ رو بلی کې، او دې بریک پوینټ چې هر یو تاسو استعمالوي تاسو کولی شئ استفاده ترې استعمال کړئ. فلکس رو ریورس دی، نو دې لپاره به هم تاسو فلکس لیکي بیا به بریک پوینټ لیکي او رو ریورس بلی کې، او د دې نه چې هر یو بریک پوینټ تاسو استعمالوي تاسو کولی شئ استعمال کړئ. او کار ځینی وخت د غټه خبره نه، په دې بریک پوینټس خو ما تاسو پوښتنه کړې او اوس باید تاسو په دې شانه پوه اوسئ.
بل چې د موږ سره فلکس کالم ده نو فلکس کالم هم که تاسو بریک پوینټ سره لیکل غواړئ نو تاسو به فلکس ولیکئ بریک پوینټ ولیکئ او کالم ولیکئ او د دې بریک پوینټ نه چې هر یو تاسو استعمالوي تاسو کولی شئ ترې کار واخلئ بل موږ سره فلکس کالم ریورس ده نو دلته هم بیا تاسو کولی شئ چې هر یو بریک پوینټ استعمالوي تاسو کولی شئ فلکس نه وروسته ته بریک پوینټ ولیکئ او بیا کالم ریورس ولیکئ او بل چې د موږ سره فلکس ریپ ده نو فلکس ریپ لپاره هم تاسو کولی شئ بریک پوینټ ولیکئ او بل موږ سره فلکس نو ریپ ده نو فلکس نو ریپ لپاره هم تاسو کولی شئ چې بریک پوینټ ولیکئ او ایډیټر سره سره بدل در شم براوزر ته در شم نو اوس څه به کوو هما خبره ده یو دف باخلو او په دغه دف کې به موږ یو کلاس اخلو د کنټینر لپاره نو دا موږ سره کنټینر کلاس شو او د دې کلاس تر څنګ چې په دې کنټینر باندې یو بارډر لګیږي نو د هغه لپاره موږ یو کلاس جوړ کړی د ریټ په نوم باندې نو زه راځم هغه ورته چکو د ریټ کوم سره کلاس دی هغه هم اخلو نو کنټینر شو کنټینر به موږ کوم کلر لري بارډر بلري ریټ بارډر بلري همدا ډول بل موږ سره کلاس دی او دا کلاس موږ سره رو ده او رو لپاره به هم موږ یو بارډر لګو هغه بارډر به موږ سره بلو وي نو دا هم موږ ولګو او په دغه بارډر کې چې په دغه رو کې به موږ دیوونه اخلو نه کلمونه به اخلو نو د هغه لپاره به یو دف واخلم او دغه دف ته به کال لګوم کال به موږ سره ام ډی وي او ام ډی به زموږ سوی مثال زموږ درې په کار دی نو درې به ولیکو او دې ته به چې کوم بیکګراوند کلر ورکوم هغه به اف ورکوم او اف بیکګراوند کلر موږ مخکې نه په کسٹم سیزز کې ډیفاین کړی ده نو دا موږ سره شو کالم 1 نو کاپی پیسټ کوم دا به شي موږ سره کالم 2 او دلته به زه راشم د اف په ځای به ورته جی کلاس لګوم کاپی پیسټ کوم د جی په ځای ورته ای لیکم او دا به موږ سره شي دریم دف او لاست به یو دف واخلو دا به موږ سره شي بی او دلته به موږ سره هم راشي سلور نو دا سلور دفونه ما واخلو په یو رو کې نو ځکه سفر لوډ کړم نو دا موږ سره په دې شکل راځي دا موږ سره راغله په دې شکل اوس که تاسو وګورئ 1 2 3 4 په دې شکل موږ سره راغله خو زه غواړم د دې چې کوم موږ سره ډایرکشن دی هغه زه بدل کړم موږ سره د دې چې خپل کوم ډایرکشن دی فلحال دا موږ سره بای ډیفالت چې دی تاسو چې کله هم په فلکس باکس کې روغان جوړی نو هغه بای ډیفالت په همدې شکل راځي چې څنګه موږ سیسس کې ویلې خو که چېرته تاسو غواړئ چې د دې مکمل ډایرکشن بدل کړئ نو د هغه لپاره بیا تاسو څه کوئ د هغه لپاره به تاسو د فلکس رو ریورس استفاده کوئ نو دا به تراشي فلکس رو ریورس چې لګوي نو دا به تاسو په چا لګوي دا تاسو په فلکس کنټینر لګوي فلکس کنټینر موږ سره چې دا دا رو ده نو دوی لري ته برازي او بابل کې فلکس او بیا بورتل کې رو او بیا بورتل کې ریورس نو چې کله فلکس رو ریورس تاسو ولي کې او سفر لوړ کړو تاسو چې کوم کالمونه دا به مکمل ریورس شي ریورس نو مطلب دا ده چې په خوا مونږ سره د چپ نه خې طرف ته شروع کېدو او سمغه کلمونه د خې نه چپ طرف ته شروع شو نو دا مونږ سره د ریورس خبره ده او ما تاسو ته وویل چې د مونږ سره یو بل پراپرټي د فلکس رو په نوم باندې دا پراپرټي نست مالیک ځکه کدا زه ورکم کور نه کوم زمو چکم فلکس ائټمز دي هغه لفت تو رائټ شروع کیږي نو دې کا د دې کلاس د لیکلو ته دونه خاص ضرورت نشته نو دا مونږ دونه لیکو نو دا مونږ سره خبره ده فلکس رو ریورس وس که چیرته زه دا غواړم چې زمونږ دغه کوم ورو ده دا مکمل کالم ته واړوم دی چې کوم ډایرکشن دی هغه کالم ته وړي نو د برازو فلکس به لیکو بیا ورته کالم لیکو چې کله کالم لیکو سفر لوډ کړو زمونږ چې کوم رو شکل او چې کوم سره فلکس اټمز هغه ټول چرته وړي دو کالم شکل ته وړي اوس خو دې کالم شکل ته وړي دو نو 1 نه شروع ده تر 4 پورې زه غواړم چې دا مونږ سره ریورس شي نو د ریورس لپاره به مونږ څه کوو کالم نو ورسته به مونږ ډشا چو ریورس به هم ورته لیکو نو چې کله مونږ فلکس کالم ریورس ولیکو نو همدا کالم بچی شي دا به مونږ سره ریورس شي نو په خوا سره نه شروع کېدو به خبر اوس به نه شروع شو سره پورې نو دا مونږ سره د کالم ریورس خبره ده چې مونږ پری وکړه د دې نه علاوه مونږ خبره د فلکس ریپ او د فلکس نو ریپ وکړه نو فلکس ریپ چې د کومه فلکس ریپ ولګو کوونه لګو دا به مونږ سره لګیږي نو فلکس ریپ کلاس نه استعمالیږي خو فلکس نو ریپ کلاس دې هغه به مونږ سره استعمالیږي نو بیا یادونه کومه امونګه کوي له او چې مونږ سره په بوټ سټریپ کې ګریډز موجود دي او په یو ورو کې مونږ سره 12 ګریډز وي که چېرته له 12 ګریډز څخه زمونږه تعداد زیاتېږي نو هلته به زمونږ کلم شي کیږي بلې روته یعنی لسر د لاین ناراضي نو دلته اوس مونږه درې دونه خصي هر یو تمونګه درې درې کلمونه ورکړي دا مطلب څه د څلور په درو کې 12 دا برابر دي او که زه همدغه کاپی پیسټ کوم او دلته راشم ولیکم چې دا مونږ سره پنځم شو او سیو وکړم راشم سفر لوډ کوم نو دا ګورم مونږ سره د لاس چې دا مونږ سره اضافه شو نو دا چې دا مونږ سره 12 پوره دي خدا یو بل چې مونږ ورکو دا 12 نه زیات شنو دا مونږ سره لاندې راغې نو دا لاندې ولې راغې ځکه بای ډیفالت چې مونږ سره کوم فلکس دی هغه فلکس ریپ لګیدل فلکس ریپ دا مطلب دا چې تاسو سره صحنې ته بچی کیږي ریپ کیږي
خو کچې ته ته غواړې چې دا رپ نشي نو دې لپاره بیا موږ سره په بوټ سټریپ کې کلاس راځي او هغه کلاس به چې وي هغه موږ سره فلیکس نو رپ وي نو چې کله تاسو فلیکس نو رپ ولیکئ او سفاري لوډ کړئ نو بیا چې ستاسو هر څونه کلاسونه هر څونه دیبونه اخلي او هغه که تعداد کم او که زیات وي چې کم وي هغه خو سټ وي خو چې کله زیات شي نو هغه به چې کی هغه به خپل دی فلیکس کنټینر نه اوورفلو کوي نو دا موږ سره د فلیکس نو رپ کار دی چې تاسو کولای شئ وی ګوره او کار ځنی واخلئ نو دا موږ سره خبره و د فلیکس رو. نو دلته بل خبره مونږ سره دا راځي چې دلته مونږ کوم رو اخس نو دا ګرډ اضافه شوی دا مونږ سره پدې شکل راغله و زه مونږ سره رپ شوی دا کنه نو زه غواړم چې همدا دې مونږ سره ریورس شي نو دا چې ریورس شي دا بل لاړ شي دا کا دا بلاند راشي دا هغه لپاره به مونږ چې فلیکس لیکو بیا به رپ لیکو او بیا ورته لیکو چې ریورس نو فلیکس رپ ریورس چې کله تاسو لیکئ او ریلوډ کړئ نو ګوره دا مونږ سره چې شو دا مونږ سره ریورس شو نو دا مونږ سره هغه کلاسونه چې تاسو کولای شئ د ډایرکشن لپاره تریک کار واخلئ وز دا سونه کلاس نه چې مونږ ویو په دې باندې مونږ کال کو دا چې دا چې کله مونږ لیکو دا په هر یو ډیوایس کې او په هر یو سکرین کې سیم ټو سیم وي مثال راځو فلیکس کالم لیکو نو فلیکس کالم سره به زمونږ سو شي فلیکس کالم سره زمونږ کوم دا فلیکس اټمز دا به کالم شکل ته وړي او دا کالم شکل ته وړي دا به په هر ډیوایس کې هم دا سی کالم شکل وي کزر اټ کلیک کړم انسپکټر راشم او پنسپ کې کزر سفر ولې کوچ نه کوم او که سفر ویوم نو دا به مونږ سره چوي دا به مونږ سره هم دا کالم شکل کې موجود وي نو کوستا سې د څه کار کول غواړي چې دال دې کلم شکل نو باسه او یا غواړي یو بریکوینټ ورته لګي مثال زموږ چیل جی پورې دا کلم شکل کې وي چې کړه ال جی نه کمی کې بیرته د خپل اصلي حالت تراشي نو لته بتا سره شي فلیکس نو ورته بتا سره ل بریکوینټ او مثال زموږ ازم ډش ور کوم ال جی لیکم نو دې مطلب دا چې زموږ دغه ال جی پورې بدا کلم وي ال جی نه لاندې چې راځي نو دا بیرته خپل اصلي حالت تراځي او د ال جی موږ سره سیس سودې د ال جی سیس چې دا غنه 720 پکسل ده نو 902 پکسل او یا هم د 902 پکسل نه چې کله زموږ د سکرین سایز غټ وي دا به کالم وي خو چې کله هغه سره کم شو دا به ته خپل اصلي حالت تراش نو که صفه کوچ نه کما 903 پکسل ته دلته موږ راغلو یو بل می کم کو 902 پکسل نو دا ګروس هم کالم ده خو که یو بل هم ته کم کو نو دا ګوره به ته خپل اصلي هغه رو حالت تراغې ولی راغې زه کله ته موږ بریک پوینټ لګولې او کچته تور ته ایم دی ولي کې نو د ایم دی نه مطلب دا چې دا به موږ سره میډیم سایز او لیمیډیم نشي بره وی هغه پوره با کالم وی هغه نه خطه بده موږ سره به تخپل اصلي حالت ترাজি یوازې دا نه د سر کزرا شي ما کالم ریورس لیکم دا ال جی یا دا بریک پوینټ تلری کوم راځم کالم فلیکس کالم ریورس لیکم نو د سر چې زمونږ دا کالم دا به ریورس نو کالم موږ سره ریورس شو خو دا په هر یو بریک پوینټ کې فل حال ریورس چې موږ صفه کوښ نه کو کغټو دا به موږ سره ریورس وی خو غو زه غواړم چې دا د ایم دی پوره ریورس وی ایم دی نه چې کمی کې دا بیا به ته شي خپل اصلي حالت راشي نو دا فلیکس نو ورسته به تاسو ډش واچوي او بیا به ول بریک پوینټ ولګو مثال زو ایم دی لیکما سیف وکړه صفه بری ډور کړه نو ایم دی او ایم دی نه بره چې سونه سیاز به هغه کې بده کالم وی او چې کله له هغه سره کمی کې نو دا به تسلی حالت راځي ایم دی سیاز سو ده وسو اتش پته پکسل نو ځکه صفه کوښ نه کوم تر وسو اتش پته پکسل پورې به هیڅ ستونزه نه راځي او چې کله بیا لاغه نه کمی کې نو دا به تر خپل اصلي حالت راځي نو دا مونږ راغلو وسو درې نوي دا د مونږ راغلو وسو یو بیا تا نو زه راځم یو یو کمو منل د ګورم سره ریورس ده سلور نه یو تب شروع ده نو زه راځم اتش پته پکسل راغلو وسو اتش پته پکسل اوس یو هم ته کم شم نو ګوره دا اوتومات شي شو یو نه تر سلور پورې راغی نو دا مونږ سره خبره ده فلیکس ډایرکشن د چې مونږ په بورډ سټریپ کې دا کلاسونه لرو او د دې سره سره مونږ کولای شو دا کلاسونه د بریک پوینټ سره هم یو ځای استعمال کړو تری کار واخلو